ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان وقت دیکھو چٹول برا تھا روگا ڈوڈ سے ہاتھ پر جامو چھو پٹس تھی دادا نے نظر بیاز دا پچ تو انن یوٹیوب چینل خطا سر دین نو زی پنے ویڈیو جوڑ کے حدیث شوی ما با دی ویڈیو کے منگ داز دا کو چیز تنگا کولے شو پخپل گلری کی دا البم یا فولڈر کور ایمیج تنگ چینج کو او سنگ کولے شو پخپل گلری کی البم یا فولڈر ہٹ کو یا فٹ کو. دوستانو د دې لپاره به تاسو ته نه د کوم اپلیکیشن ضرورت شته او نه کوم سافټویر ضرورت شته. غواړو بغیر د اپلیکیشن یا سافټویر نه د دوه کاره په ګلری کې وکړو چې څنګه کولی شو د کور د البم کور پیج یا کور ایمیج چینج کړو او څنګه کولی شو په البم یا فولډر کې هغه په خپله ګلری کې مونږ څنګه کولی شو هیډ یا فټ کړو. دوستانو ټولو مخکې تاسو ته یو درخواست کیږي چې تاسو زموږ یوټیوب چینل ته نوي راغلي یاست دا کوم ویډیو چې تاسو ګورئ د ویډیو لاندې څو د سبسکرایب بټن ووهئ او سره خوا کې د بیل آیکن هم ووهئ ترڅو زموږ هر ویډیو تاسو ټولو مخکې در ورسیږي. دوستانو زه شروع کوو چې څنګه کولی شو ویډیو نه غټو. دوستانو تاسو به ټولو مخکې راشئ ګلری ته. کله مو چې ګلری ته راغله دوستانو تاسو به دلته یو فولډر انتخاب کړئ. یعنی زه دغه کوم تاسو چې د انسټاګرام فولډر کې چې ما کوم د یوټیوب لپاره تمنیل جوړ کړی ده زه غواړم چې د دې تمنیل په ځای باندې ما ته چې کله زه ګلری دا رقم خلاصوم نو ما ته د دې انسټاګرام د تمنیل یا د یوټیوب د تمنیل د انسټاګرام البوم کې دی یا دا کوم د یوټیوب تمنیل چې دی دا غواړم د دې په ځای باندې ما ته دلته بل شی ښکار شي. نو دوستانو د دې کار لپاره به تاسو د چلو کې چې تاسو به کچیری دې سي کوي چې تاسو مثلا یو جن عکس راوخلی دلته موفیا کافی کې بدیر کم باندې د نشکري دوستان تاسو ځکه ما که څه هم جوړ غټی کې نه بخنه غواړم زه مثال خبر د پیکس لاب کې کوم عکسونه چې ما جوړ کړی دي غواړم دا عکس راوخلم هم غلطي کافی کړم. دوستان د حکومت کافی افشن ناراضي زه بدل تا سلیټ کوم دلته بس موف البم کوم خسیرا کلم چې موف ایټو البم کو نو دوستان زه دلته راځم حکم فولډر چې ماته ستو هول دغه انستګرام پلم باندې کوم فولډر ای البم دا چې کی ما دې یوټیوب تنیر کوي غواړم چې دې یوټیوب تنیر په ځای باندې دا کوم عکس ما چې وسا کافی کوم دا خره شي دلته کلیک کوم دوستانو بیرته زما بیک دا کل چې زه بیک تراله ما دوستانو نو تاسو وینئ دا انستګرام کوم هغه چې دې فولډر چې هماغه دلته نه نیو خره شي یعنی هغه تصویر ورته موف یا کاپی شو ولی په سکرین باندې بیا هم هغه مغه د یوټیوب تمنیل کاریږي. دوستانو د دې کار لپاره تاسو د شلو کې چې تاسو ورسی اول د دریټ اول بدل تاسو فراشي دا به انتخاب کړئ. کله مو چې انتخاب کړو دوستان تاسو به دته په دریټ کې یا د دریډټ دریډټ نښان چې کاری دلته به تاسو کلیک وکړئ. کله مو چې دلته کلیک کړو دوستان تاسو بدل تاسو چینج کور ایمیج ته دلته کله راغلی دوستانو کوم عکس ما اریجنا کړو دغه د دا سلیټ کومه عدالت به دوستان تاسو په سیو باندې کلیک وکړئ. کله مو چې په سیو باندې کړو دوستان تاسو وکړو هغه کوم د یوټیوب تنیم نه چې دغه په ځای باندې دبل تم نه په انسټاګرام البم یا فولډر کې مونږ ته راغی. یعنی دوستانو زه اوس زما غلره خصومه کلم چې راخلاص کړو دوستانو د انسټاګرام فولډر کې یا البم کې مونږ ته دغه هغه مخکنی تمنیل چې د یوټیوب د مایکروسافټ ایکسل او هغه په ځای باندې مونږ ته بل تمنیل راغی. نو دوستانو او بل خبره دا کوم دوستانو چې څنګه کولی شو دا کوم انسټاګرام فولډر چې دا څنګه کولی شو بغیر اپلیکیشن نه هیټ کو. دوستانو تاسو به دې کار پردا چلو کې چې تاسو بدل تر راشي په دې ټیک خان یا د ریډیټ نه خان باندې کلیک وکړي او دلته به راشي هیټ اور ان هیټ البم باندې کلیک وکړي. کله مو چې په دې باندې کلیک وکړو دوستانو تاسو به څه کته راکته سي خپل فولډر یا البوم پیدا کړي. دوستانو زه دا انسټاګرام تصویر چې ناقصونه د دې په دې کې نو دا زه غواړم چې هیټ کړم. زه به دوستانو دا سي سلیټ کړم سلیټ کړم دوستانو تاسو کله راغلي نو تاسو چې کوم انسټاګرام په نوم باندې کوم فولډر البوم هغه دې نه هیټ شو نو دوستانو غواړو چې بیرته دا ان هیټ کړو. دوستانو بیرته تاسو په دې ډاټا یا د دې ټیک نه خان باندې کلیک وکړئ ازل د بلات سي هیټ اور ان هیټ البوم تا کله چې په دې باندې تاسو کلیک وکړو نو دوستانو تاسو به راسي بیرته به دا ان چیک کړئ. کله مو چې دا ان چیک کړو دوستانو تاسو خپل فولډر چې کله په خپله ګیلري کې ان هیټ کړو هغه بیرته راغی. دوستانو خدای وکړي چې ویډیو مو خوښه شوی کو ویډیو مو خوښه شوی لایک شیر مه هیروئ. بل ویډیو پر بیا چې تاسو سره تاسو په خدمت حاضرې کې منور الله په امان خیر چاره ولري او خو وختونه درته وایم.